بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستانو زه محمد طارق تاسو ته د یوټیوب چینل پښتو کلک د طرفه یو نوی ویډیو په واره کې حاضر یم چې مونږه څنګه کولای شو مونږه سره ویل سی پلیئر دی جی په دغه کې کمپیوټر کې او مونږه وګو پاغه باندې ویډیو وورو ډیرو ملګرو ته به پته وي کوم ملګرو ته پته نه وي نو راځئ تاسو ته زه ښیم دا طریقه او ډیره اسانه طریقه ده دې کې هیڅ مشکل نشته دی ستاسو ډیره فایده به وشي او ویډیو ته د راتلو نه پهله زه تاسو ته یو ضرور خاص کوم یو هیله کوم چې تاسو ډیره مهرباني به تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او ډیره مننه جی او ویډیو ته راځو چې تاسو ټایم به نه ضایع کوو ستاسو وخت به نه ضایع کوو ویډیو ته به راشو جی ویل سی به کولو کو جی زموږ کوم پلیئر دی جی دې کې دا وګورئ جی تاسو پلے لسٹ ښکاري جی تاسو ته دې پلے لسٹ باندې به کلک کو جی دا وګورئ جی موږ سره پلے لسٹ راشي مای کمپیوټر به راشي به کلک کو جی دا دې باندې ریډیو چینل جی جی سرچنګ کېږي لګیا دی جی ستاسو مخې او اوس به مونږ لپاره کم ریډیوز باندې کم چینل دی جی انټرنیشنل دی کم د مونږه د ملکی چینل دی مونږ ته کم څه قسمه چینل به کار وي جی هغه به مونږ له روکاږي جی ستاسو مخکې دی جی دا مونږ ګورو جی ښه جی دا وګورئ جی مونږ سره چینل رالل جی ټول کم ریډیو چینل دی جی ستاسو به هر قسمه چینل به کار وي جی د انډیا وي افغانستان وي تاسو دې کې سرچ وکئ نو که زه سرچ کوم نو جی تاسو لپاره یو یو نو ثابت ورځ پہ لگی جی او تاسو بیا هم وګورئ جی ډیر ښه چینل دی ریډیو چینل دی دی جی دا وګورئ جی ټول آل اوور دی ورلد کم دغه دی تاسو دغه کیږي جی کہ بھائی وہ چینل دیتا اس کا پلے کم جی تا صبح اگو رہی نو اس کا صبح تسلی اوشی جی تا سو بیام ٹرائیو کئی دا ریڈیو چینل دی جی دے کے ڈیر تا سو یو یو گو رہی نو ڈیر چینل دی جی ریٹو کے او امید لرم چې دا ویډیو به خوښ شي وي تاسو او فایده به ته حاصل شي وي دا خیر جی او تاسو ته به ان شاء الله زه بلی ویډیو سره حاضرېږم تاسو مهرباني وکړئ زموږ ویډیو لایک کوئ خپل ملګرو سره شیر کوئ دا به ان شاء الله نوی نوی ویډیو تاسو لپاره جوړوم جی راتلونکي وخت کې څه قسمه نوی ټیکنالوژي راځي ده به تاسو ته شیر کوم معمولی معمولی ټریکس وي ستاسو به ډېره فایده کیږي او ډېره مننه جی د ویډیو کتلو جی د الله په امان ان شاء الله بلې ویډیو سره به حاضر وو.